أنا سباق إلى سرلفة. هو بدرس. Çalarım.
فراني غبيرة فوضى كوان فين يروح كله؟ روح. فين؟ توصل لارسيا توم رازية. ها؟ توصل لارسيا توم. يلا ده بيتشاسن. راح نوصل فين نروح؟ فين نروح؟ فين نشلاف؟ عندك بجوم فين نشلاف؟ هذا كله نشلاف تكا. هذا كله سمارة راسين اكسين شنين راحنا شاف راحو مش لاكن شاف شيد مدارس شاف راحو هو اليوم وتوت بالبتلو ليش ما؟
Gel gel hadi uğraş yavaş hadi sen.
شو بيسمع انا راح خلص لا ما بنسمع دا مړه دا خو مطلب لاندې راوړل خو بل نسخه شته څه په پلان کې راځي دا ورځ څه سره لا كم مشكلاتي يا سيدي بعد لازم يكون خلق الدين ديال القرطاره نعم هو من شات خير بس هو اول ورس مش كلاس كده لازم نجيب نو كلاس كده شويه ترى اذا غير شيء زخ بيكي لازم كده بس نرجع دي توف كمان رواد ولا نا مكمل فيتنج بس قد ما كده لا توف ده نا یا در می خوګر کم دی ما باندې ډیزل پمپ پر خلاص کوم پرې ده نه ډیزل پمپ نه دی پر خلاص هم کوم لیکن نو څه نه راځي دا را باندې پرې خلاص کوم یا را برز یو کله می پدې شرکړې او دا پمپ ډیر نه دی او دا دوه نه لکټل دی ول تر راوړي هغه نه پلی کېدل ولا کو تر راوړا نور ما ډیر کوشش وکړم چې دا څنګه وګورم نه ته مې میخ میز ماو یک شنه رو میخاله تایم نه دزی ته دښ کار دا ویني وو چې افغانستان بندستان بندونه ایسو ته غره دا څنګه نسته یا زه روس کرا سرته سرته درته هغه ته دا وکړ چې له خلاص
بس چری نه مری د کوم خو ورځ هغه نه مری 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 نه خلیز مالش سرک کلاس بود. ګور په چیش په ساو کې دا سوسکی کمپنی وو وګورئ دا تاسو چې په کانال او ګرځان کې سويسو چې تا کمپنی چې خپل ګرځې دونه صفات ماده نه نن دې ما له توازن یا اورس چې تا کمپنی کې ډېر ستر کار کوي ګرځې خراب شوی دی یا ګرځې خراب شوی دی
روح كمل الكسره روح كمل الكسره لا ده انت تقول لي جه كما قال هذا بل بسرعه دول تقول لي جه شان راح له مين راح يشوف شيء في المستقبل يعني Да, да, да.